عادي خو یو تپوس مې رایاد شو دلته چې دا کوم ځای کې فلډ راغلی دی دلته نږدې علاقه ده چې هغه خوړ بانډه ورته ویل کېږي بیا مخوزي علاقه ده فلډ هلته راغلی ډېر خلک به دا اعتراض هم کوي چې یار مولانا صاحب سندي ته راغلی دی اکسس اسان شوی دی روډونه بحال دي ښه نه وه چې تاسو راغلی وی باقاعده مو هلته دوره کړې وې هغه ځای نه مو لیدلی وې هم دا ورته ویلي که زمونږ سهولت غواړې نو داسې ځای خوښ کړئ چې مونږ ته هم سهولت وي تاسو ته هم سهولت وي دا چې ولاړو نو دا کوم ستاسو کارکونه نو خو هغه هم زمونږ کارکونان دي هغه کوم ځای ده چې د بلې پارټۍ وي فلډ چې دی هغه په 15 تاریخ راغلی ډېر ملګري دا تپوس کوي چې یار مولانا صاحب اوس په 1 سپتمبر راغی ډېر لوی ګیپ مور نه کړ ډېر لیټ رانه دی وجه څه وه هدایت څه وو چې یاره شنګلې ته راغلی په څه هدایت ورالی یعنې د مولانا صاحب همدردیانې شته دی شنګلې والا سره اوټ ولې نه راکوي څه وجه کېدی شي تاسو څه کمې محسوسوئ چې د خلک اوټ د دې دونه خدمت باوجود ولې اوټ کېدای شي چې مونږ دا خلک په خپله خبره صحیح پوهه کړي نه وي چې طریقه کار څه اوس تاسو دا مطمئن یې چې دا ډسټریبیوشن په صحیح طریقه باندې شوی بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمنو کتونکو تاسو ګورئ همدم ټي وي زه یم ستاسو کوربه شکر الله پروګرام هم نظر سره یو ځل بیا ستاسو خدمت کې حاضر یم دا وخت ضلع شنګله پورن سوندي کلي کې ناست یو او ډېر محترم شخصیت سینیټر مولانا عطا الرحمن صاحب موږ سره میلمه دی پروګرام کې څنګه چې ضلع شنګله کې د فلډ راغلی هغې نقصانات کړي د هغې په سلسله کې دوی راغلي دي او دویم سینیټر مولانا عطا الحق درویش صاحب ورسره دی ماشاءالله دلته خلکو له چې ډېر نو نقد پیسې هم ورکړي چې ګونې راوړي ډېر مهرباني مولانا صاحب ټول نه مخکې خو ستاسو شکریه ادا کوو بیا د شنګلې په خاوره تاسو هرکلی وایو جزاک الله ډېره مننه ډېره شکریه الله مو خوشحاله آباد لره حکم کوي مولانا صاحب دا ته اولنی تپوس دا کومه مولانا درویش صاحب تاسو سره دی او درویش ډېر ښه صفت دی مونږ دلته سهار نه راغلي وو لږ دلته کارکونان لږ ورته خفه شو یاره چې مولانا صاحب راغی او مونږ ورته انتظار وکړو د سهار نه به دې خوا مونږ لاړو لیفټ رانه که مونږ بایپاس شو هغوی بل چا سره لاړو دلته هغه هم ستاسو کارکونانو هغه کارکونان چې کوم تاسو دپاره ډېرو قربانیانې ورکوي په دې غرونو کې ګرځئ منډې تړلې وي خلکو سره جنګونه کوي تاسو داسې ډایرکټ رالی هغوی ته ډېر انتظار کړی او تاسو ډایرکټ لاړئ وجه څه مونږ چې ته پیپلز پارټۍ والا ته لاړو د دې کارکونانو نه تپوس کوم زه پیپلز پارټۍ والا ته تړم دا چې ولاړو نو دا کوم ستاسو کارکونان خو هغه هم زمونږ کارکونان دي هغه کوم ځای ده چې د بلې پارټۍ وي هغه ته مونږ وینا کړې وه چې مونږ راځو نو لږ بده خبره وه چې مونږ هغه ته وایي چې مونږ نه راځو دا چې صرف ولاړ قدروي نو بیا ټیک نه نو ودرېدو ورته وموویل چې مونږ بیا راځو درته دا ټول ناست ولاړ وي که نه ما درته وویل که نه چې زه بیا راځم درته دا راته ووایه چې ته خفه کې لګیا لګه ټیک مولانا صاحب فلډ چې دی هغه په 15 تاریخ راغلی ډېر ملګري دا تپوس کوي چې یار مولانا صاحب اوس په 1 سپتمبر راغی ډېر لوی ګیپ مور نه کړ ډېر لیټ رانه دی وجه څه زه په هغه ټایم کې په ملک کې نه وم چې زه بهر وم عمرې ته تللی وم نو چې څنګه د عمرې نه رالم نو بیا په دې اصلاحو باندې را روان شوي بونیر ته تللي یو صوابۍ ته تللي یو سوات ته تللي یو دلته رالو دا نو اصل کې مونږ په عمره کې وو چې مولانا صاحب بېګا راغلی دی عمرې نه دا چې اوس نن دلته شنګلې ته په دوره راغلي یې د مولانا صاحب هدایت ته تر څو صوبایي جماعت په خپل دغه کې راغلي یې که د مرکز دغه سره شته سپورټ مرکز او صوبه یو دي جدا خو نه د مولانا صاحب هدایت څه وو چې یاره شنګلې ته راغلی په څه هدایت ورالی یعنې د مولانا صاحب همدردیانې شته دی شنګلې والا سره مولانا صاحب هدایت چې کوم دی هغه صرف د صوبایي خیبر پښتونخوا دپاره نه دی ټول ملک دپاره دی او دا سیلاب چې کوم دی په ټول ملک کې راغلی دی په خپلې صوبې کې بیا دا زمونږ کار دی چې مشرانو حکم وکړو چې مونږ هر یو ملګري ته ځان ورسوو چې نن چې دلته راغلي نو دې سیلاب زدګانو دپاره مو څه راوړي وو تاسو ونه لیدو چې مونږ وله ورکړه دا مو راوړو دا ډسټریبیوشن مو په کومه طریقه باندې وکړو یعنې د دې طریقه کار څه اوس تاسو دا مطمئن یې چې دا ډسټریبیوشن په صحیح طریقه باندې شوی دی الحمدلله مونږ مطمئن یو چې کومو خلکو مونږ سره تعاون کړی و د دې خلکو دپاره مونږ په خپل حساب کې انشاءالله پوره په انصاف تقسیم کړی دی او ټولو ضلعو ته به یې ورکوو صرف دا نه دی چې شنګلې ضلعې ته ورکوو اخر تپوس کوم تاسو تعدیله تاسو دا خبره په خپل سپیچ کې مو وکړه او موږ وکتلم چې یاره دا کوم فلډ راغلی دی په دې کې د جیوی کافي منډه تړلې دي بیا هم تاسو دا ګیله کوئ او مایوس یې چې یاره خلک ووټ نه راکوي وجه څه ده هغه هم ستاسې په مخ کې ده چې الیکشن کې راشي نو بیا مونږ څه حال یو چې الیکشن نه ختم شي نو بیا زمونږ څه حال دغسې نه وي
تا نه تپوس کوم دغسې نه وي چې الیکشن کې موږ له ووټ نه راکوي او الیکشن نه پس بیا وایي کارونه تاسو راله کوئ ووټ ولې نه راکوي څه وجه کېدی شي تاسو څه کمی محسوسوئ چې د خلک ووټ د دې دونه خدمت باوجود ولې ووټ کېدای شي چې موږ دا خلک په خپله خبره صحیح پوهه کړي نه وي او دوی ته موږ د ووټ اهمیت نه یې ښوولی دوی ته موږ د پارلیمنټ طریقې کار نه یې ښوولی په دې کې به موږ کې کمی وي دوی خو ټول پوهه خلک دي موږ خو دوی نشو پوهه کولی دا اوس هم دلته کافي مسلې دي زموږ په دې شانګله کې مولانا صاحب او تاسو د مولانا فضل الرحمن صاحب ورور یې باقاعده په یو سنیټر په یو غټ عهده باندې ناست یې کافي کسان میسینګ دي دا وخت خاورو لاندې دي کافي غټې مشندرۍ ضرورت دی شانګله تاسو ته پته ده پسمانده علاقه ده د هغې دپاره به تاسو څه به وکړئ د هغې دپاره موږ به خپل وس کوشش کوو چې کوم هم کولی شو هغه کوو لګیا یو که مخته راځي نور کوشش به هم کوو نور به هم کوو خو که هسې ګورو نو سیاسي توګه باندې یا موجوده حالاتو باندې د دې ځای چې کوم نمایندګان دي اصل ذمه دار خو بیا هغه خلک دي که نه چې هغې ته هم پکار ده چې دې قوم ته راشي دې قوم سره خپله جړه شریکه کړي خپل غم شریک کړي نو دا به ډېره ښه وي تاسو تعدیله خو یو تپوس مې رایاد شو دلته چې دا کوم ځای کې فلډ راغلی دی دلته نږدې علاقه ده چې هغه هم خوړ بانډه ورته ویل کېږي بیا مخوزي علاقه ده فلډ هلته راغلی ډېر خلک به اوس دا اعتراض هم کوي چې یار مولانا صاحب سندي ته راغلی دی اکسس اسان شوی دی روډونه بحال دي ښه نه وه چې تاسو راغلی وی باقاعده مو هلته دوره کړې وې هغه ځای نه مو لیدلی وی دا خو دلته د مقامي جماعت کار و چې هغوی مونږ ته هغه ښوولی وی چې دوی کوم ځای مونږ ته وخو مونږ هلته لاړو او راغلو او ځو به انشاءالله یعنې مقامي جماعت هغه ځای نه دی ښودلی دلته مقامي جماعت کار دی چې کوم ځای پروګرام ترتیب کوي مونږ هم دا ورته ویلي که زمونږ سهولت غواړئ نو داسې ځای خوښ کړئ چې مونږ ته هم سهولت وي تاسو ته هم سهولت وي صحیح دی ثینک یو ډېره مهرباني ډېره شکریه